بېوسه یم خدایه نو دا ځکه مې یاران روان وي را سره پسه پلمه راڅخه ځي او ژوند مې په مثال د بېمعنا ستار زه چې کوم نغمې وباسم نه کېږي. سلامونه او نیکې هیلې د خیال نړۍ درنو لیدونکو راغلیو ننګرهار ته. ننګرهار په ډرونټي سیمه کې یو. د دغه سیمې خواږه ځوان شاعران را سره دي. له دوی څخه به شعرونه ریکارډ کوو تر تاسو پورې به در ورسوو. عمر ساحل صاحب ښه راغلاست، ستړي مه شئ. سلامونه نیکې هیلې احترامات د خیال نړۍ خپرونې ټولو ملګرو ته په دې هیله چې ټول راته روغ او جوړ یاست. غزل به درته ووایم چې عشق له دایرې وباسم نه کېږي، عشق له دایرې وباسم نه کېږي، یار له حافظې وباسم نه کېږي، عشق له دایرې وباسم نه کېږي، یار له حافظې وباسم نه کېږي، او اوس اموخته شوی یم په هېڅ صورت ځان له میکدې وباسم نه کېږي. مننه. اوس اموخته شوی یم په هېڅ صورت ځان له میکدې وباسم نه کېږي، او چېرته که قرار شي نو په دې خاطر ارمان صاحب وایي چېرته که قرار شي نو په دې خاطر زړه مې له سینې وباسم نه کېږي. ژوند مې په مثال د بېمعنا ستار زه چې کوم نغمې وباسم نه کېږي. ډېر مننه. ژوند مې په مثال د بېمعنا ستار زه چې کوم نغمې غږوم، زه چې کوم نغمې وباسم نه کېږي، او زه لکه نقاش ساحله تل داسې شکل د هغې وباسم نه کېږي. بل غزل هم درنه اورو. غزل ده چې هېڅ نه پوهېږم ولې او په څه راڅخه ځي، هېڅ نه پوهېږم ولې او په څه راڅخه ځي، خوږې خوږې شېبې د ژوندانه راڅخه ځي. او یا خدایه د ځوانۍ په مزه پوه نه شم افسوس. ارمان صاحب یا خدایه د ځوانۍ په مزه پوه نه شم افسوس، یا خدایه دومره عمر کې خواږه راڅخه ځي، یا خدایه د ځوانۍ په مزه پوه نه شم افسوس، یا خدایه دومره عمر کې خواږه راڅخه ځي، او بېوسه یم خدایه نو دا ځکه مې یاران. مننه. بېوسه یم خدایه نو دا ځکه مې یاران روان وي را سره پسه پلمه راڅخه ځي. او ارمان صاحب شعر ده چې کاڼه راڅخه ځي او کړانده راڅخه ځي، کاڼه راڅخه ځي او کړانده راڅخه ځي، وطن ستا په غېږ کې بس درانه راڅخه ځي. او د دې دور د ښکلو ته حیران یم ساحله، د دې دور د ښکلو ته حیران یم ساحله، سره د دومره مینې هم بې زړه راڅخه ځي. ډېره مننه ساحل جانه، مننه. کور مو ودان. سلام.